سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون مخکینی درس کی اللہ تعالی مسلمانانو تا صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی نو مجمعین تا ددی خبر حکم کو چی کم کسان ستاسو پلاران دی یا رونمو دی یا بی بیانی دی او کافران دی مکہ کی پاتی دی کفر خوخی ایمان تغاڑ نکی دی لہذا داغین جدائیو اختیار کئی او بیا په دغه سی انداز بانی سمخ کی خبری جنگی حنین متعلق تذکرہ شوا اس ننی درس کی دا غدویم اعلان تذکرہ دا کمچی پنہم ہجرائی کی جنابی رسول پاک علیہ السلام سآیاتنا چی دو دیرشو یا و دیرش آیاتنو پنہم اجرائی کی جنابی رسول پاک علیہ السلام وخپل اختیار بانی دہج نپاتش ہو او ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا حج سرپرس او نگران مقرر کرو دا غپ مشرائی کی
حج وفد تیار شو اولاد مکۃ المکرمی تا د حج د پارا چې جنابی رسول پاک علیہ السلام بانی دایاتون د سوره برات را لګ چې بیا پیغمبر علیہ السلام د دینه پس حضرت علی رضی اللہ عنہ راوخته او د تائید د پاره ولخفل اس عزبا او داغینم و غی ورکو دا دو دیرش آیاتونا یا و دیرش آیاتونا دای ولوم ورکڑا ویدا سے اوکا دا حج ردی شروع دی لہذا لاڑشا و آل تکی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سر ملاوشا او دا خبرا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ توکا چی دا دا آیاتون اللہ تعالی نازل کری دی او سلور اعلانات او کئی یو اعلان داو بالکل ابتدا کی براءتم من اللہ ورسولہ چې د مشرکانو نه الله هم جدا دی د الله رسول ته نه هم جدا دی دویم اعلان یا ایو الذین آمنو مؤمنانو مشرکان پلیتی دیبا مسجد حرام تا ناراضی د دې کال نه پس دا اعلان هم شو یو درم اعلان شو لا یطوفن بالبیت عریان چه دین پس پا یو سڑے پا بربند بانی تواف نکی سلورم اعلان دا شو چه لن یدخل الجنت الا مؤمن چی جنت تا بگورے سوا دا مومن نبلسو کو نشیت لے اللہ با مومن جنت تا داخلی نو یو اعلان داو دا دی اعلان نپس مشرکان بیا حج لندی راغلی او نو عمری لراغلی دی پلسما ہجرائی چ جنابی رسول پاک علیہ الصلات والسلام پخپل حج للا د حجۃ الوداع په مکبانی په حج کې یو مشرک هم نو په دې حکم باندې عمل وکړی شو مؤمنانو تعالی تعالی فرمایل انما المشرکون نجسون دا مشرکان پلیتی د دی پاقیدو کې خرابواله دی کنی بدنونا د دی مشرکان او د کافرانو خوډیر صفا ستر دی خو لیکن دن یو باطینی ګندګی د چې پدای کې پرترا چې هغه د بوتانو سره د دی محبت ته او د بوتانو نه حوایج غختللی د دې باطینی نجاست او د ګندګۍ نه الله تبارک و تعالی کرک کوي مسلمانان بته نه کرک کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم لہذا دیب مسجد حرام ته د دې کال نه پس ناراضی او صرف مسجد حرام ته نه بلکې حدود حرم کې هم قدم نکی دی مینا تا عرفات مزدلفہ سمر حدود حرم چی دی اغیت بن داخلی گی فلا یقرب المسجد الحرام بعد عام امہادا د جنابی رسول پاک علیہ الصلات والسلام پجون مبارک کی بیا مشرکین یا خدا سیو چی واللہ و تدی ایمان دولت ورکو لک پرون ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء
چې د طائف کمې قبیلې بنو حوازن سقیف کم پیغمبر علیہ السلام سرا جگڑا اکڑا او بیاد جگڑی نپس پینزل لسر دی پس واللسم رزبان رالل پیغمبر علیہ السلام والسلام تیو فرمائی المنگتو بو باسلا ایمان قبلو او چکم خلقو مقابلہ اکڑا غی مردار شول گویا که د سرزمین عربنا الله تعالی مشرکان ختم کړو او یا مشرکان الله تبارک و تعالی ورته ایمان دولت ورکو. ابو سفیان حکیم ابن حزام اکرموم بیا مسلمان شو ډیر غټ غټ کافران مسلمانان شول او یا او اجل شول خو صرف د جعلی نبوت داویدار پاتیو یمامه کې مسلمه کذاب د نبوت داو کړه راخکار شو اسود عنسی دوم د نبوت داو کړي وا او دارنګي دای ویلو چې زه پیغمبرم دای سروم باقاعده قربانی مقابله وشوا الله تبارک و تعالی دین پر سر زمین عرب کی دا الله تبارک و تعالی د شرک بیخ کندی وکړه د صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین په وجه سرا اوس دې ده کې یو بنیادی مسله دادا چې صرف دای په مسجد حرام باندې بندي او په نورو مساجد باندې هم نو مسله دا ده امام مالک رحمه الله خوی چه هیسی او مسجد تا مشرک نشی داخلی ده انما المشرکون نجس زکد دی پا عقیدو کی گندگی ده او پلیتی لحاظا یو مسجد تا بنا داخلی گی امام شافعی رحمه الله وی دا حکم صرف دا مسجد حرام سر خاص ده چونکه پدی بانی دا حج و دا عمری پابندی وا لہذا دا دغ سرا حکم خاص دے زمونږ دی امام صاحب رحمہ اللہ مسلکم دا دے چه صرف دا مسجد حرام سرا دا دی داخل ممنوع دا نور مساجد تا کدی داخل شی لہذا دا دی داخل ممنوع ندا ممکن دا چه دی دا مسلمانانو دا عبادتنا یا د مسلمانانو د کرتوت د پیدا واخلی د دیو جن کافر او مشرک ته چې ویزه لګی نو د سلور میاشت په بنیاد باندې مرتزق لګی چې د تر سوچو د بیچار مکور کړی شي د دیو جنا د نور جمعتون سره دا مسله خاص نرا بار صورت یا ایو الذین آمنو اے ایمان والو انما المشرکون نجسون مشرکان پلیتی فلا یقرب المسجد الحرام دی بن داخلی گی مسجد حرام تا د دی کان نفس اوسو دا امام سیف چی دا وی چی پابندی پا دی بانی دا مسجد حرام نالاو دا نور مساجد نشتے یو دلیل وی پیغمبر علیہ السلام و السلام سکا دا طائفنا مشرکان ناغلو مسجد نبوی کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیمہ لگولی وا اس خبری و اتری ورسر کولی او بیاد آغا خبر و اتر و نتیجاو اثر دارا ہوا تو چی اللہ تبارک و تعالی اغیتا دے اسلام دولت ورکو نوحاگا ٹیم کیوں پیغمبر علیہ السلام و السلام تا سکسان ہوئی چی داخو پلیتی انما المشرکون نجس مسجد نبوی کی خیمہ والا لگی دلی دا پیغمبر علیہ السلام فرمائل انما الانجاسو علا انفسهم ددی پلیتی ددی پا باطن کی دا ظاہری بدن بانی ددی پلیتی نشتر دی عقیدی کے خراب والے دی او زو ددی تسکیہ کم او دارنگی ددی دنفوس و اصلاح کم
که خدای پاک خکړه او غاړه کې خدا خو ډېره ښه ده که نیزي به انما المشركون نجس فلا يقرب المسجد الحرام بعد عام هذا وان خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله. چې کله په نهمه هجری کې مشرکانو باندې د حج او د عمرې پابندي ولګېده نو د مسلمانانو په زړه کې په تقاضا بشری سره یو خیال پیدا شو. خیال داو چې مشرکین عرب غیبا د حج په دوران کې مختلف قسم تجارتونه بو ظاهر خبره د مسلمانانو به معاملات کول سسیزونه به خرصول سسیزونه به اغستل او تعداد د مسلمانانو دمرنو چې سمره د مشرکینو تعدادو لہذا یو جمگٹا بوا رش پو یو کاروباری سلسلہ بازار بچلی دو دا مسلمانانو پزڑکی دا خبر پیدا شوا چی دا دمر خلق کٹ شول او حج لنرا دی نو لہذا تجارت بانی بخام خاصر اگل دیگی او عربو کی عموماً خلقو ٹول روزگار پا تجارتو اللہ دا یاتون رولی گل چی دا فکرین میری گئی فسوف یغنیکم اللہ من فضلی دا رزق صرف دی سر پا تجارت کی دی سر لین او دین کنو اللہ با موم مالدار کی دا خپل فضلنا دا دلیل دے پا دے خبرا چی مالداری او غربت دا صرف او صرف دا اللہ تبارک و تعالی پا اختیار کی دی تا سگور این کل کل او انسان دیر زان کڑی او دیر مندی وی خود مندو نتیجه دیر کمی او کنه یو انسان لگ مندوی دا غلگ مندی نتیجه و اثر دیری دا دلیل دره دی خبری چه مالداری او غربت دا محض دا اللہ تبارک و تعالی پا اختیار کی دی نو مسلمانانو تا اللہ تعالی و فرمائل کتاسوی ری گئی عیلتن دا پکیرائینا چه تجارتو نبا پتب بانی اس کی نی نو دارے زک صرف تجارت کے ندے فسوف یغنیکم اللہ زرد چی اللہ با مالدار کی تاسو من فضلی ہی دخپل فضلنا انشاء آک چرتا اللہ غوختا ہم دک کا سیوا اللہ دیل دولتو نوارکڑو او دارنگی جی کم دن اس دا عرب و حال نخلق خواکف تے دو هر طرف نا سی زوزون چینو آغا آغای ترارسی بی موسم میوی آغای سک پرتی تبوائی جوڑی اوز دا پٹی نیچر توشو کولی دو دنیا ان آمات تی اخپل وعدہ و سر اللہ رشتی آکڑا فسوف یغنیکم اللہ من فضلی انشاء ان اللہ علیم حکیم اللہ پو دے حکمت والا دے چکل مشرکان ختم شل چونکہ دا مشرکانو نالا و نور قوتو نا پا عربو کیو لکا یہود خصوصا دا دیگر دا خیبرو او دارنگی مجوس ہمو چی دور عبادت بیکو سوابیان دستور عبادت کون کیومو اللہ مسلمانانو تویوز دی سرا قاتل الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر مشرکان خلال ختم شل اس پا جنگی گئی دا حق تنانو سرا لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الاخر سوک چی اللہ نمانی و خیرت نمانی ولا یحرمون ما حرم اللہ او حق سیزون حرام نگنی چی کم اللہ حرام کری دی کم رسول اللہ حرام کری دی او دین حق نکب لئی دا سوک تی من اللذین اوتو الكتاب دا یہود او نسوارا دی گوئے کہ یہود او نسوارا یہود خود دی خبر دعوی کئی چی منگ دا تورات منن کیو زمان پیغمبر موسیٰ علیہ السلام دے انصار دا دعوی کئی چی منگ دا انجیل منن کیو زمان پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام دے لیکن پاکیکت کی خدای وی دی اللہ لا یؤمنون باللہ دی ما امن منی ولا بالیوم الاخر
او اخرتم نمانی ولا يحرمونكم سيزونه چې ما حرام کړی دی هغه دی حلال کړی دی او دین حق اسلام ته غړه نه کیدی من الذين اوتوا الكتاب او دا اهل کتاب دی يهود او نصارى دی د دې وجنه معاذ ابن جبل رضی الله عنه چې کلا جناب رسول پاک علیہ السلام د یمن گورنر مقررو نو لومبای خبره ورته دا وکړه وی په یمن کې يهود او نصارى دي نو لہذا لومبه کار بداو کې چې ته به ته توحید وخی او خدای به ورته وخی چې خدای څوک دی فاذا عرف الله چې کله دی خدای او پیجند نو داغی نه پس پور ته رسالت وخی چې پیغمبري چا سکدا نو د دینه دا معلومیږي چې دی په حقیقت کې الله نه پیجند کنینو که الله یو سړی پیجنی نو دی با آخرتم منی دی با آغا سیزونو تا حرامم وی چی کم اللہ حرام کری دی او آغا سیزونو تا با ناروام وی چی کم رسول اللہ حرام کری دی او ناروائی ورتویلی دی دو خدای پو کم بانی دو دی وجی نشاولی اللہ رحم اللہ وی دیر خلق پا حجاب سوی معرفت کے مبتلا دی حجاب وی لکی گی پردیتا سوی معرفت وی لکی گی ناکار پہچانتا لکه دا هندوانم خدای منی خو خدای رسیدو کی دی خطا شول دغرنگی جی کم دینو دا هر یو سڑی یو خپل ذہنی نو پا خپل ذہن بانی تا دا خدای ذات تا نچی رسیدی خدای چی تا پی جنی نو قرآن بتا تخی جنابی رسول پاک علیہ السلام او کل چی انسان اللہ پی جندو دا اللہ معرفت دا تا حاصل شو نو دا اللہ دا معرفت نرستو با دے دیر سیزونو بانے پوشی او دارنگی پاغی بانے باملو کی نو دا یہود و نسواراو میں حجاب معرفت سوی معرفت خدای تک پی جنگلو کی او پر اسیدو کی خطا شول نو کل بیوی عیسیٰ دا اللہ زوی دے مخلوق لبی آغا صفات ثابتول چکم دا اللہ و اللہ لبی آغا صفات ثابتول چکم دا مخلوقو حالان کی اللہ اللہ دے مخلوق مخلوق دے او دارنگی چکم دے نو دا اللہ و دا مخلوق پمینس کے واسطہ دا انبیاء کرام علیہ السلام دی مخلوق تا اللہ انبیاء کرام علیہ السلام قی او دا ورتوی چی دا اللہ دے طاقت دا دے نظام دا دے چونکہ دی یہود و نسواراونا اللہ خطا شو نو اللہ تینا خطا شو دین حق بین قبلو دو سود بنیادی کے خودو غلط فیصلی بے کولی ددی وجن اللہ تبارک و تعالی جنابی رسول پاک علیہ السلام مسلمانانو تا دا حکم کو اس دی سر قتالو کی قاتل الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الاخر طول قربانی خو صحابہ اکرام ورکڑی دی سختی دی تیری کڑی دی دی خوب اللہ تعالیٰ تووی چی منگ دی دین دا پارا دادا قربانی کری دی خما تارے پر اخپل گریوان کے سردن نکو منگ با اللہ تسو چی منگ موس کڑے دی اغموم کل کڑے دی کل ندے کڑے یاو پدیبان اخلاسی گو چی ما تحجدو کڑو یا بصرف پدیبان اخلاسی گو چی ما دا قرآن مجید تلاوتو کئیو رکو یعنی مسیح پارا میں ہوئی قربانی صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین ستڑی غریبانان ناغری دی استڑی دو دنیا نتلی دی مشرکانو سر جڑپونا آغی سر جگڑی داغی نپس اللہ تعالیٰ یہودو تولگول وی دا یہودو نسوارام دی دین خطرناک کلکتے لہذا دی سروم چی کم دنو جگڑاو کئی او دور پوری مجبور کئی حتی یو تل جیزیا آنی یدین چی جیزی تا تیار شی جیزیا میں لکی گی ٹیکس تا او اگا خلافت راشدہ پا دور کے پدائی او لگی دا 48 درہم دا بید مالدار کافر پا دو کس مرے یو کافر حربی دے چی جگڑا کئی دبانے خو ٹیکس نیشتے دسر خو جگڑا دا او ددو جل لی یو کافر زمی دے چی دووی چی آو حکومت تا مسلمانانو تا بزر ٹیکس ورکوم نو بیا دا مسلمانانو دا حکومت زمداری دادا چی دا دا کاروبار خیال بساتی دا دا کور خیال بساتی
دده د بال بچ په خیال ساتي او کده تا چاسوي نو دده په بدل کې به مسلمان قصاصن وجره کیږي. او حدیث کی چرادی لا یقتل مؤمنا بکافر, چې د مؤمن با نشی قتلو له د کافر د وجنا. نو حدیث کی آ کافر نہ کافر حربی مراد دی. نور چې سړی حکومت وقت تټکس ور کوي, الہذا د حکومت سے مداری د چې داغه به خیال ساتي سرحدات او رسول او دارنګی چې کم دنو د خیال ساتل د شریعت اسلام مزاج دی. نو دی با ٹیکس ورکی نو خلافت راشدہ کی پا مالدار سڑی بانی 48 روپائی مقرر وی 48 درہم, دگرنگی متوسط بانی 24 درہم وی, او چی کم با کمزور ہو 12 درہم بیتی اغسطل. او دی یہود و نسواراو دا خبر دو وقت کی دم رو چا تکڑی دا چی دا مسلمانانو پا دین کی او پا کتاب کی د ټیکس اعلان کې بعض حکومتونه داسې دي چې 75 روپۍ ګټي نو په 75 کې با تنه 30 روپۍ ټیکس اخلي. نو لہذا هغه خیر دی, هغه ظلم نه دی. او که مسلمانان دی یو ذمي د خیال ساتلو دپاره په یو ذمي باندې په یو کافر باندې ټیکس کیږي نو دا ظلم دی. حتی یوتل جزیه, تاسو د کارخانه دارو نه تپوس کوي وای تاسو نه په 100 روپو کې 100 کټ کیږي, تاسو یقینو کوي وای 93 روپۍ کټ کیږي, ست پاکی پاتی کیږي. او په ست کې چې بیا نور سی او نور سی هغه بیا ځان لکار دی. د مسلمانانو خوجی به نظامو 48 درهم سالانه څه شی وو, 24 درهم سالانه څه شی دی, 12 خدای وړغونه کې خبره چې وګوري دا یهود او نسوارا او چتای او چتای خلق دو قرآن نموتا نفیر کئی. الان کی چی پدی حکومتونو بانی سڑے نظر وا چی چی پشپیتو کی 40 سخلی شلو پائی دا مالک تپاتی شی امچی ور تپاتی شی. حتی یو تل جزیا اللہ فرمائل دی رسوا دی جزیا باور کئی ٹیکس باور کئی آنی دین پخپل لاس پی ور کئی. سبرالی گینا چې په خپل ځای باندې یو یهودی یا یو نصاری کس رولی کی چې زما په ځای دا ټیکس داخل کا په خپل به حاضری کوي. که هر څومره لوی سړی او په دې کې نه دی ذلت ته. او بیا یې دا هم ویلی دي چې یهودی یعنی کافر چې ټیکس ورکوي نو په خار کې بنا اوسیږي, دنګ آبادی بنا کوي, در دی د ذلت هغه حال له حتا یوت الجزیه عن ید وهم صاغرون. د ذلت او د رسوای جون بتی رہی او یا به اسلام تغاړه کی دی. درم نمبر کچری د دین ټیکس ساکتیږي هغه به پدی باندې چې دی په پوچ کې بکار کوي. د مسلمانانو پوچ کې بکار کوي خو مرکزی عہده به ورته نه ملاویږي. چې کم عہده کې طاقت وی او کم عہدہ کی یو لگام وی نو آغا عہدہ بولنا ورکولے کی گی. نو ذمی کافر دا مسلمانانو پا پوچ کیوں کار کولے شی او مرکزی عہدہ بولتنا ورکولے کی گی. بیا بدن جزیہ نشی اغسطے او ٹیکس بنشی اغسطے او تل کتاب حتی یو تل جزیہ تردی پوری چور کی دی جزیہ آن یدین پخپل لاس پانے وهم سواغیرون دیبا زلیلہ و رسوائی. او دارنگی داغی وجہ دادا چی دا یہود او دا نسوارا و منصوبی دیرے دیاتی دی اسلام تا چی سمر نقصان مشرکان ورکڑاو داغی نزیات دی یہود او نسوارا ورکڑاو ہندوان دی کمجوس دی کنم سورا کافران دی دا تقریباً دی دین پسے لگی دی دی پا پیغمبر علیہ السلام بانے یو ہندو راجپال رنگیلا رسول پا پیغمبر علیہ السلام کتاب لکھو او دا تعدد دی ازواج دا مسئلہ دمر اوچا تکڑا چی پیغمبر علیہ السلام دا دمر ودو نکڑو. الان کی دی یہود او نسوارا او نتپوسو کا تی یو سڑے سلو خزو سر زناو کی دا خیر دے او کہ یو سڑے جائز تقاضا بانے دو ودو نو کی یا دری ودو نو کی یا سلور ودو نو کی نو دا ظلم دے. لہذا دی دین دا بدنامول دا پرادی ہر قسم مختلفہ
نو که چری مثال پر سر پخپل حکومتونو کی د شپې تور په نسولیخ روپای ټیکس نکلی هغه خیر دی، او که مسلمانان په یو ذمی کافر باندې سالانه 48 درهم مقرر کی نو دا ظلم دی. حتی یوت الجزیه عید وهم صاغرون، الله فرمایل دیبا د ذلت زندگی تیری، خونن یهود او نسوارا دا د عزت زندگی زکه تیری چې د مسلمانانو قوت او اجتماعیت کمزورې دی. یهود کروڑ کې کم دی، مسلمانان 15 کروڑ نه سیوا دی. د رسوای او د ذلت ژوند د مسلمان په دې باندې دی چې مسلمان خپل قوانین پرې خودی دی، خپل دین یې پرې خودی دی، او دارنګي بی دینۍ پسې لګېدلی دی او گمراهۍ پسې. نو نه گمراهی شوه، نه بی دینی شوه، نه دولت شوه او نه دین شوه. نو وی فرمایل یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو انما المشرکون نجس. خبر دادا بلندا المشرکون نجس، مشرکان پلیتی. فلا یقربوا المسجد الحرام، نبنزدیکی دا اللہ کورتا، نبنزدیکی کی دا اللہ کورتا. بعد آمی مہاداد دین ہمی جرائی دا حج نفس. وَإِنْ خِفْتُمْ مُسَلْمَانَانُ كَتَا سُيَرِي گَئِدَ پَكِرَيْنَا چِ تِجَارَتُنَ بَنُقْسَانُ شِي فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ. نُزَرْدَ چِ مَالْدَارَ بَكِتَا سُلَرَا اللَّهَ تَعْلَى دَخْبَ الْفَضَلَّكَ اللَّهُ غُخْتَا. او اللہ مالدارا کڑو خپل وعدے وسر رشتی آکڑا. ان اللہ یقیناً اللہ پاک علیم پوہ دے حکمت والا دے. قاتل الذين جگڑو کئی قتالو کئی داغتانانو سرچ اللہ نمنی، ولا بالیوم الاخر وخیرت نمنی، ولا یحرمون او نحرامی حغسیز چی اللہ حرام کڑے دے، حرام نگنی آغسیز چی اللہ حرام کڑے دے، ورسوله رسول اللہ ورت حرام ویلی دی، ولا یدینون او زدیان دین قبلی حق دین من الذين داغتنا نوت الكتاب چې ورکړې شویر دی وته کتابو چې تورات او انجیل والدي. حتا یوت الجزیه، هو که جګړه وسره نه کوي نو تر دې پوری چې ورکی دی ټیکس جزیه ان یدن پخپل لاس باندې. وهم او که مسلمانانو کې ژوند تیری، سواغیرون نو ذلیل او رسوا ژوند به تیری، پخار کی بن پاتی کی گی، بانڈو کی بن پاتی کی گی، دنگی آبادائی بن کئی آبادائی بے امد مسلمانانو نکمی، او ٹیکس پا پخ پل داخلی بل سوک بن رالی گی چی دما پدائی دا پیسے داخلی کا. وهم سواغیرون، یو تنو آئی خدا سمر بیماران دی شفائی کاملہ جل مستمر نصیب کی، خدای سمر قرض داران دی اللہ قرض و بوجھ نے بھی آسان کہہ دے گے توفیق ور کی، خدای سمر بے اولاد دی نیک صالح اولاد ور کی، خدای اولاد فرمان بردار قرآن خوانہ کی، خدای زمون دو طول دا حلال روزی نصیب کی، دا حرام و دا لکمی لکمی زرین، خدای زمون دا نارین و زنان و حفاظت کی، خدای صحیح قید اخلاص زمون دو طول نصیب کی، خدا گمراہ او دی بی دینای دی ناستے ولانے نا جون نمونگ بچ کی، خدای زمونگ رون اخپل زان تا متوجی کی، خدای منگ نفس و شیطان تا محوالا کی، خدای گتا منگ نفس و شیطان تا حوالا کرو نو خدای خواہشات و سربا منگ تبا و برباد شو، خدای منگ اخپل زان تا متوجی کی، خدای دا قرآن دا انوارات و برکات و نمم محروم کی، خدای دا قرآن دا انوارات و برکات و نمم محروم کی. سمر پریشان حال لیتا تا معلوم دی خدای کا ناری ندی کا زنا ندی، خدای دو طول پریشان آئی خدای پا خوشحالو بانی بدل کی، دو طول غمونا خدای پا خوشحالو بانی بدل کی، خدای دو چا دی یومل سر نفرتی مینا محبت کی کمی، خدای دو خدای دو رضا دا پارا دو خپل رضا دا پارا، خدای زمون پا خپل میس کی مینا محبت پیدا کی، دا نفرت پول فت منی محبت سر بدل کی، خدای سو پنساو دی تانو تاسلونو کی،
عدالتونو کې د دروغ مقدمو کې خدای ټول مسلمانان دا غین اخلاص کې د خیر او د عافیت معاملو سره وکي، د خیر او د عافیت معاملو سره وکي. خدای سمره مردگان د اسلام چې دی قبرونه د جنت ته باغچونه باغچا کې، خدای موږ ژوندي خپل ځان ته متوجه کې. دې دوره کې څوک هم څه قسمت اون کوي، یا کړی دی یا اینده کې اراده لري، کورونو کې، اموالو کې، جانونو کې، اولاد کې، برکت کې، اجرونو، ثوابونو کې، او دې محنت دې سلسله کې شریکو ګرځې. برحمتک یا ارحم الراحمین.